ډیرو ښاغلو لیدونکو له هر څه وړاندې مو زه حسیب الله سنگین د ورډ اف وزډم یا د پوهې نړۍ یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼې ته په نیکو هیلو او سلامونه هرکلی کوم. په دې هیله چې روغتیا سلامتیا مو په برخه او د ژوند په ټولو ورځنیو چارو کې بریالي او سرلوړي اوسئ. قدرمنو لیدونکو، هغه ګران وروڼه چې غواړي په دولتي او یا خصوصي اداراتو کې دنده ترسره کړي، اما د ځینو اداري پروګرامونو لکه ورډ، اکسل، اکسس او پاورپوینټ سره پوره آشنایي نه لري، او هغه قدرمن وروڼه چې غواړي په مطبعه یا عکاسیو او داسې نورو ځایونو کې دنده ترسره کړي، اما د فوټوشاپ، فلاش، السټریټور سره پوره آشنایي نه لري، او هغه قدرمن وروڼه چې غواړي په رادیو، ټلویزیون او داسې نورو ټولنیزو رسنیو کې دنده ترسره کړي، اما د اډوبي پریمیر، اډوب ایډیشن او اډوب افتر افیکټس د پروګرامونو سره پوره آشنایي نه لري، په همدې اړوند موږ غواړو ځینې پرمختللي او په زړه پورې درسونه د ورډ اف وزډم یا د پوهې نړۍ یوټیوب چینل له لارې تر تاسو قدرمنو در ورسوو. هیله ده نوموړی چینل سبسکرایب کړئ او د پوهې له کاروان سره مل شئ. مننه.